کله مو څنګه یو ځای شو چې منځ کې فاصله مونږ څنګه یو ځای شو چې منځ کې فاصله وي جوله زما سوره سوره ستا شال کې ستاره وي مونږ څنګه یو ځای شو چې منځ کې فاصله وي جوله زما سوره سوره ستا شال کې ستاره وي یو ځل مې ورته ویلي وو چې دا جامې دې ښې دي یو ځل مې ورته ویلي وو چې دا جامې دې ښې دي تر مرګه یې په غاړه کې ریښې ریښې پرتې وي یو ځل مې ورته ویلي وو چې دا جامې دې ښې دي یو ځل مې ورته ویلي وو چې دا جامې دې ښې دي تر مرګه یې په غاړه کې ریښې ریښې پرتې وي مشرکیت دې پکې او ما څنګه ورته ویلي وو چې تش لاس مې دښمن دی ما څنګه ورته ویلي وو چې تش لاس مې دښمن دی بچی مې په اول خو زما دواړه سترګې سرې وي ما څنګه ورته ویلي وو چې تش لاس مې دښمن دی بچی مې په اول خو زما دواړه سترګې سرې وي او په حق وا غربت لدین خبر کړم په حق وا غربت لدین خدای خبر کړم مالت کې مې اختر وو د وړو لاس کې گزرې بچی لا بیا وای چې کوم دی دا ډیپارټمنټ زما پښتو ډیپارټمنټ دی دومره ډیر به درته ویم چې ستړی به شي هر وخت دې راتلی شي زړګو یو بل شعر دی چې زمونږ په شان یو عمر راځي نو هغه عمر له بیا جنې کې چې کوم زمونږ همزورې به زړې شي لډیره کبره می پلار چې ټاله وهلې لډیره کبره می پلار چې ټاله وهلې توبه دا چې دې پیغل تو پسې ګډه وهلې لډیره کبره می پلار چې ټاله وهلې توبه دا چې دې پیغل تو پسې ګډه وهلې او دا وره ما د ځوانه یو ملاقات چې دا قیامت لیدلې ما د ځوانه یو ملاقات چې دا قیامت لیدلې ورس ختم واغستو خو دواړو ښه سرګې وهلې